الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين اما بعد. چونکہ دا اختر منز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و دا صحابونا دا پا مسجد کے ندی ثابت، بغیر دا عذر شرعینا دا اختر منز پا مسجد کے کول خلاف سنت تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام با مسجد نبوی چپائے کی یو منز دا یو ضرور منزونو نا بہتر دے دا اختر بورز بی اغا پر خودو و مصلی و عیدگاہ تا بوتل. دا دلیل لے کہ دا اختر منز کول دا پا مسجد کی سنت ندے بلکہ دا با عیدگاہ تاوزے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی، صحیح بخاری کی دا حدیث رازی، باب الخروج الى المصلی بغیر منبرن. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر والاضحیٰ الى المصلی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم با ورکوٹ اختر کے عید الفطر کے اور عید الاضحیٰ کے عیدگاہ طرف توتلو. دارنگے ابو داود کی روایت رازی چیا قافلہ رالا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے دمیاش دلیدو خبر و شہادت ورکو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل، وَإِذَا أَصْبَحُوا أَن يَغْدُوا إِلَى مُصَلَّاهُمْ. کله چې خلق سبا کی نو عیدگاہ طرف ته د منزل لاړ شي. معلومه شوه چې نبی صلی الله علیه وسلم د اختر منز دا په مسجد کې نه دی کړی بلکې همیشه په عیدگاه او مصلی کې کړی دی. ها د عذر په بنا باندې سړی د اختر منز په مسجد کې کولی شي، هغه شرعي عذر مطر دی، باران دی، یا بالکل د اختر د منزل لپاره ځای نشته، هغه جدا مسله ده. په دې کې یو روایت راغلی دی، ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمائی، انہم اصابهم مطر فی یوم عید فصلى بهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة العید فی المسجد. یو اختر کې خلکو باندې باران راغی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتا دا اختر منز په مسجد کې وکو. دا ابو داود کی راغلی دی، خدا روایت سندن کمزور دی. دا عمر رضی اللہ عنہ موقوفا دا روایت موجود دی، مرفوعا کمزور دی. خدا عام قیدی مطابق جواز لري ځکه الضرورات تبیح المحظورات. ضرورات چی دی ضروریات دا محظورات و محظور و ممنوع کارونه چی دی دا مباح کئی. بل دا دی چی دا اختر منزت فیادت لل دا سنت تی. علی رضی اللہ عنہ فرمائی، من السنت ان یخرج الى العید ماشین. سنت طریقہ دا چی سڑی دا اختر منزت پیاده لارشی. مسلم کی دا رازی، دا ترمذی کی دا روایت راغلی اور مسلم کی دا روایت راضی دا ابو هريره رضی اللہ عنہ، اذا نودی بالصلاة فاتوها وانتم تمشون. عام روایت تے نو دا اختر دا منزه متعلق سے احکام دی، پدې باندې عمل پکار دی. او دا اختر با خطبه کې چکم دی دا منبر اخکل دا مشروع ندی. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اگر روایت تے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با خلقو ته د اختر د مانځنه بعد ودرېدو، فیقوم مقابل الناس، خلقو ته مخامخ په ودرېدو، آواز به وکړو. او صحیح بخاری کی راځي، ان اول من اتخذ المنبر فی مصلی العید مروانو. وی اول هغه څوک چې په عیدګاه د اختر کې منبر جوړ کړی او منبر یې راوړی ایښودی نو دا بدعت مروان جوړ کړی. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سره پدې کې خلاف هم وکړو او داغه خلاف یې وکړو، مخالفت یې وکړو چې دا ګوره ته بدعت کې هغه کار کې چې په هغې کې خیر نشته دی. نو د اختر په مانځه کې دا د اختر د مانځه دپاره سنت طریقې دي چې مصلی عیدګاه کې کول پکار دي، منبر وړل پکار نه دي. سنت دا د مستحبو سړی پیاده لاړ شي. دا د اختر متعلق سنت